خدای اوس د غنی واوري په صفا ساده پښتو کې او مال نه راځي خبرې په چل ولې اشاره کې هما تا سم مغل مغل کړي ورک مغل او رکه کور دی او ولې نوم د هغه نه خلې چې دنن په وګو سور دی د پښتو لار صفا ده پکې هیڅوک نه تیروزي او هر پښتون د عمل پلار دی خو چې یې ترې نوځي د دې خاورې تندر جوړ کې په پښتو کې دا کمال دی د خټک د نری ګری هر وخت خوشحال خوشحال دی چې غیرت توره تی لاړ شي د زمري نه جوړ ګیدړ شي د ګیدړ د ل ژوند تیر کې او د ګیدړ په شانتي مړ شي خو زما ننګیالي قامه ولې پروتې په ایرو کې او د چا یره نن خانی کړي ستا د پلار نیکه حجرو کې.